ده زهرو گل ده پختو درامو لړۍ جاوید یو خطه په هر شي کې خبرې کوي ونی سوڅ کوه خلک پولډرڅ کوي چرڅ کوي ولاکه چورت هم په خرابېږي ته د سیګریټو څه بیریږي یا جانګوله زه هیڅ وخت سیګریټ نه څکوم خلک لیونیان دي چې سیګریټو پولډرڅ کوي ناپوه دي ګوره جاوید سیګریټ چې نه څکې نو لیونی او ناپوه هم راته وایه ما خو ویل چې ته مې ښه ملګری یې ته به زما هره خبره منې خو تا راسره بازاري انډیوالي وکړه خلک د انډیوال په سر د سره تیریږي ته یو سیګریټ هم نه څکې داسې انډیوالي نو هم خوند نه کوي انډیوالي درسره پالم او چې وخت یې راغی د خپله سره هم درته تیریږم خو دا نشې مشې خوند نه راکوي روغ ژوند در تبا کوي خوښه دي جاویده زما خو پر تا ډېر باور و چې ته به مې هره خبره منې خو تر تا میرو ډېر تکړه دی چې ورته ووایم پوډر وڅکوه هم یې څکي یا نه راته وایي زه ځینې خبر یم هغه هم تا به پوډر روږدی کوي اول دې دغه سیګریټ په وڅکول بیا دې پوډر تاریاک په وڅکول ته چې هر څه وایې ووایه خو تر تا ډېر ښه ځوان دی او پوډر خو یې خپله راڅه غوښتل ویل یې چې په ما تاریاک وڅکوه څنګه څکول کېږي نو اخر د پرې ملګری مې و څنګه مې نه وای پڅکولي څه ستا غوندې خو نه دی چې په سیګریټ څکولو هم چورت وي بیا هم درته وایم ونیسه دا خالي سیګریټ دې وڅکوه چې د غمونو دې بېغمه کړي یا یو وار مې درته وویل چې په هېڅ صورت زه سیګریټ نه څکوم انډیوالي که راسره کوې د سیګریټو بې څکولو هم راسره وکړه که نه نو په کلي کې نور هلکان هم شته یوازې ته ښه ځوان نه یې او بل مې پلار هم د سیګریټیانو د کښېناستلو سره بده مني وای خدایه په دې کلي کې دې په مټ کې یو ملګری راته راکړي چې هېڅ مې خبره هم نه مني او په ګرځېدو راسره شرمېږي وام جاویده ښه سو چې اصله خبره دې وکړه بس نور ما څخه لرې ګرځه کله چې د سیګریټو او پوډرو نشه پرېښوده بیا راسه زه به د هغه پخوانی انډیوال یم زه پرېږده دا ایله خبرې دي ټول انډیوالي دې همدا اوس معلومه سوه تا دې خدای پوه کړي ته اوس په نشه کې یې ملامت نه یې خو کله چې د نشې څخه دې سر راپورته کوي بیا زما په خبره فکر وکړه چې ته ښه خبر کوې او که زه ولاړم د خدای په امان ځه وام چیرې چې ځې په مخه دې ښه ته زما د انډیوالۍ نه یې ځه ورکېږه واخله وام اختره یې وڅکوه چې د زړه زنګ دې لیرې کړي جانګوله یې پرېمېږده هسې مې هم په زړه د غمونو انبار پروت دی ته مې نور هم په زړه کې ګوتې وایې های چې درته وایم دا یو سیګریټ دې د ټولو غمونو دارو دی خو ته یې نه منې ته هم لکه د جاوید غوندې بیریږې دا خو څه زهر نه دي چې داسې هر یو ځینې بیریږي ته ما ته وګوره څنګه بېغمه یمه د هېڅ شي پروا نه لرم زه پوهېږم چې بېغمه یې خو په کور کې دې چې څه بد حال دی له هغه هم خبر یم اختریه زما په شخصي معاملو کې دې کار نشته ګوره چې بیا مې د کور نوم وانخلې زه پوهېږم د کور جنجالونه مې که سیګریټۍ څکې نو در واخله که نه هسې نور مې ماغزه مه خوره یا درته مې وویل چې زه سیګریټ نه څکومه په ما یې دود بد لګېږي ته یې د څکولو خبرې کوې دا د ځوانانو کار دی اختره هر څوک یې څکوای هم نسی ها در واخله وڅکوه وام چې د غمونو دې خلاص کړي جانګوله چې د ځوانۍ خبره ده نو خیر رایه که چې نن خو درته خپله ځواني در وښیم اوس دې ایله د نر خبره وکړه واخه وڅکوه چې نوې دنیا ته دې بوزي جانګوله یې بیریږم چې ډېر مې نشه نه کې هېڅ بلا دې هم نه وایې واخه ته یو دوه کاشه در وکړه که باد در باندې ولګېده نو بیا یې مه څکوه ته راکه واخله دا څه بد بوی کوي زما خو یې ساره تنګه کړه وارخطا کېږه مه اول وار دې دی ته بل کش وکړه
هیڅ به په پوه هم نسی. یا یا بس دی، بیخی طبیعت را خراب کوي. راکه، ما خو درته وویل چې دا د ځوانانو کار دی، هر سړی څکوای هم نسی. جانګولیه، پر ما خو بیخی سر ګرځي. ښه کېږي، چورت یې خراب نه کې. زه در سره یم، بېغمه دلته پرېوزه. دا پټومې درواخه، سر دې پر کښېږده او ارامه بیده سه. جانګولیه، په ما څه چل ونسی؟ هېڅ هم نه در باندې کېږي. یو ګړی وروسته به راته دعا وکړه. دعا ښه، زه سر ایږدم چې بیخي مې حالات خراب سو. یو د پرې ملګری خو مې پیدا کړی، اوس به د نشې خوند یو په دوه سي. السلام علیکم جانګوله، لکه چې بیا دې ښه په مړه خېټه څکولی دي که څنګه؟ وعلیکم السلام جاویده، راځه راځه کښېنه، ګیلې ولیکه، واخه ته هم وڅکوه. یا یا، ما خو هغه بله ورځ درته وویل چې زما د نسوار او سګرټ څه بد راځي، ته خو لا چرس او تاریاک راباندې څکوې. لرې که د مخه مې. رښتیا دا څوک مې دی چې سر یې په پټو کې پیچلی؟ لږ کرار وږغېږه، چې د خوبه یې راویښ نه کې. دا اوس ایله چې یې سترګې پټې کړې. دا څوک دی لکه چې په دې دې تاریاک څکولی دي؟ ما خو نه دي پڅکولي، خپله راغلی وو. یعنې پڅکولي خو دې دي؟ او ستا په څه تا خو ونه څکوه؟ ځینې بیرېږي. دا دی د پرې ملګری مې پیدا سو. اوس نو تا ته کوم حاجت نشته، کېڅکوې کې نه څکوې. جانګولیه، دا ته څه کوې؟ که داسې روي نو ته خو به د کلي ټول ځوانان چرسیان کې. زه یاره څه په خواري مې یو ملګری پیدا کوي، ته د کلي غم وړی. زه خو د ثواب کار کوم، د کلي هلکان د غمو څه بېغمه کوم. هو هو، پوهېږم چې څنګه بې بېغمه کې. زه دا نن ځم او د کلي ملک صاحب ستا د دې بد اعمالو څخه خبروم. زه ځه وم لاس دې تر لندنه خلاص. څه چې کوې وېکه، زه د چا څه نه بېرېږم. جاوید جانې، دا خو دې ډېر غټ کار وکړ چې پر وخت یې خبر کړم، که نه نو رښتیا به سبا ورځ د کلي ټول ځوانان تاریاکان او پوډران شوي وای. ملک صاحب، جانګل خو په ما هم ډېرې خواری وکړې چې په ما یې هم وڅکي. خو ما په یو کتاب کې اورېدلی وه چې نشه یي توکي د انسان ژوند ته ډېر ضرر رسوي، نو د هغه و چې ما ځا ځینې ګوښه کوي. همشا بس جاوید جان، زه پر تا ویاړم چې زموږ په کلي کې تا غوندې با احساسه او باسواده ځوانان هم شته. ملک صاحب، دا خو مې د مور او پلار د زحمتونو نتیجه ده چې په ما یې زده کړې وکړې. سبا کې راباندې ووایه، که نه نو زه به هم اوس د جانګل او اختري پر کم نشه یي وای. جاوید جان، ستا غوندې مور او پلار دي، خدای د هر چا په نصیب کړي. زه له ټولو خبرو خبر یم. ما ته هغه ورځ ښه رایادېږي چې پلار دې یوه روپۍ هم نه لرله، وچکالي وه، خو پلار دې مزدوري کوله او ستا پر زده کړه یې مصرفوله. خدای دې ستا مور او پلار ته جنتونه ورته نصیب. مننه ملک صاحب. رښتیا ملک صاحب، د جانګل سره به څنګه وکړو؟ څومره چې ورځې تېرېږي هغونه د جانګل انډیوالان ډېرېږي، که دا نن غم وکړې ډېر به ښه یې. جاوید، څه چاره خو به سمجوو، خو ته څه فکر کوې چې څه باید وکړو؟ ملک صاحب، تاسو د دې کلي ملک یاست، تاسو زما څخه ښه پوهېږئ. خیر یوسي جاوید، چې دومره په درنه سترګه راته ګورې، خو زه د دې کلي بې سواده ملک او تا زده کړه کړې ده. باسواده یې، ته چې څه وایې هغه هغسې به وکړو د خیر سره. ملک صاحب، تاسو بهتره پوهېږئ، تر ما مشر یاست، خو که داسې وکړو چې اول د جانګل او د اختر پلرونه راوغواړو، ډېرې ته ښه به نه یې؟ زما د زړه خبرې دې وکړې، زما هم همداسې خوښه ده. زه خو وایم چې دا کار ته وکړې او دا اوس یې پلرونه خبر کړي چې تر مازدیګره ځان ډېرې ته راورسوي، که څنګه دې خوښه ده؟ ملک صاحب، بیخي دې ښه خبره وکړه، دا اوس نستې پسې ځمه. تر دې خو ښه خبره نشته. خیر، زه ولاړم ملک صاحب، چې په وخت یې خبر کړم. ځه ځه، ورځه، په مخه دې ښه. د خدای په امان. جانو کاکا، و جانو کاکا، السلام علیکم. وعلیکم السلام، ستړی مسی؟ خیر اوسې، مه خوارېږه جانو کاکا. جاوید زویه، خیرات خو به وي چې په دې سره غرمه راغلې؟ خیرات دی کاکا، خو که عجله ونه کړو له خیره څخه به خبره واوړي. ولی؟
خدای دی خیر کی څه خبره ده؟ ته ژر سره ته ووایا څه خبره ده؟ جانو کاکا نه پوهېږم چې څنګه درته ووایم. زویا ووایا خبره څه ده؟ ووایا. جانو کاکا تاسو د خپله زویا خبر یاست که یا؟ هو زویا. ولې بیا په هغه ځوانې مرګ څه سوي؟ یعنې تاسو د هغه د تریاکو په څکولو خبر یاست؟ هو زویا زه په هر څه خبر یم چې زوی مې پوډري او تریاکي سوی دی. دا څه وایه کاکا؟ نو ولې مخنیوی نه کوی؟ تا ته به زه څه ووایم، ما خپله ډېره خواري په وکړه خو زما وس په ونه رسېدی. ته خو ښه ګورې چې زما یوه پښه د میم په چاودېدلو کې له منځه ولاړه. زما چیرې وسه پکې ده؟ څو واره مې کوښښ وکړ خو هغه په نشه کې دونه غرق و چې په خپله مور یې هم وار کوه. یو وار خو یې لاس لنګ ورمات کوي. دا خو یې ډېر بد کار کړی. په مور او پلار څوک وار کوي؟ د مور د پښو لاندې جنت دی. رښتیا چې وایي نشه یي سړی نه سړی. ته رښتیا وایه زویه، خو اوس یې زما سره چاره نشته. زما وس نه پرسیږي، خو دا ټول زموږ د خپله لاسه دي. که مې کوکنار نه کرلی نو دا بده ورځ هم برمانه راتلی. دا مې د خپله لاسه کیږي، زوی مې هم ملامت نه دی. د خپله لاسه مې دا کار کړی. که مې کوکنار نه وای کرلی او تریاک مې په کور کې نه وای ساتلی نو اوس به مې هر څه سم وای. جانو کاکا ته مه خوابدی کیږه، ما لار پیدا کړې ده، هر څه به سم سي. هغه څنګه زویه؟ داسې به امکان ولري چې زوی مې بیا روغ رمړ سي او د نشو څخه خلاص سي؟ جانو کاکا خو دغې خبرې ته راغلی یم. زه پوه نه شوم زویه څنګه خبره. جانو کاکا د ملک صاحب سره مې خبره کړې، ته دونه وکړه د اختری پلار خبر کړه چې مازدیګر د ملک صاحب ډیرې ته راشي او ته هم ورسره راسه. نورې خبرې به هلته په ډیره کې وکړو. زویه زه خو هېڅ پوه نه شوم چې ته څه وایې او څه غواړې. جانو کاکا ته هېڅ فکر مه کوه، هر څه به سم سي. بس دغه مې وکړه چې درته ومې ویل که خفه کېږی نه. یا سمه ده زویه، زه به د اختری د پلار سره یو ځای د ملک صاحب کوټې ته درسم. سمه ده جانو کاکا، موږ به دې په تمه یو. د خدای په امان. زویه چیرې ځې؟ ډوډۍ وخوره بیا ولاړ سه. یا کاکا ډوډۍ مې خوړلې ده، زه مه کور ته چې پلار بیا اندېښنه کوي چې زه به چیرې یم. ښه، زه په مخه دې شه. و ما فرین دې ستا پر پلار وي چې د خپلو زامونو په فکر کې وي، د بې ځایه ګرځېدو څخه یې منع کوي. جانه څنګه دی زوی دې څنګه دی اوس؟ شکر دی ملک صاحب، اوس نو ورځ په ورځ ښه کیږي. ملک صاحب تا خو پر ما ډیر احسان وکړی، زه به ستا د احسان هیڅکله هیر نه کړم. جانه یې په دې کې د احسان څه خبره ده؟ د دې کلي هر یو ځوان زما د زوی په شان دی او ما هم د خپل زوی دارو درمل وکړه. احسان ورته وایه او که د خیر کار. خو دې کې د ټولو لوی لاس د جاوید و چې زه په وخت خبر کړم او د دواړو مخنیوی مو وکړي. که نه نو اوس به خدای مکه د ټول کلي ځوانان تاریاکان او یا پوډران سوي وای. رښتیا د انورګل زوی څنګه دی؟ دا څو ورځې هیڅ پلار هم نه دی راغلی، خیریت خو به وي؟ ملک صاحب خیر و خیرات دی، هغه اوس بیخي ښه دی. هیڅ معلومیږي هم نه چې اختری به کله نشه کړي. رښتیا وایي ملک صاحب، اختر محمد خو بیخي ښه سوی، اوس خو پلار ته ګټه هم راوړي. څومره ښه خبره ده، رښتیا څه کار کوي؟ ملک صاحب د بیسوادانو به څه کار وي؟ خو مزدوري کوي، نور خو څه کار نشي پیدا کولی. خط او قلم خو د هغه نه دی یاد چې په کوم دفتر کې کار وکړي. جانو اکا له خوشي ګرځېدو څه خو دا هم ښه دی که د جاوید پلار غوندې په خپل زوی سبق ویلی وای نو له دې بدې ورځې به هم خلاص وای. خو خیر اوس هم ښه سو چې له هغه تریاکو او پوډرو څه خلاص سو. هو ملک صاحب، بس اوس دې خدای زما زوی هم ښه کړي. بیا که خیر و په خپل وس به یو خیرات هم وکړم. اوس نو نور فکر مه کوه، د خیر سره ډیر ژر به لکه د اخترې غوندې روغ رمټ سي. جانو کاکا ملک صاحب رښتیا وایي، اوس بیخي بې غمه سه. ډیر ژر به د کلینیک څخه را رخصت کړي. خدا بار مو پام ونیسئ چې بیا داسې بې غمه اعلان نه کړي. خدای مه کړه چې بیا ورته مخه نه کړي. او که نه جانه یې چې ټوله خواري به مو په اوبو لاهو سي. زه خو وایم چې واده هم ورته وکړه چې بیخي یې پام پر بله واوړي او لطاریا کو چخی مخوه. ملک صاحب زما هم دا نظر دی، ولی چې دا ټول لانجه هم په همدې وعده و. هغه څنګه؟ خو ملک صاحب ما غوښتل چې ورته د کاکا لور یې وکړم، خو زما خبره یې نه منله او ویله چې زه مې د خاله لور کوم. نو جانو کاکا دا خو تازه له موږ سره کړی دی. د انجلۍ او د هلک د واده په مسله کې باید دواړه وپوښتل سي. هر سړی د خپل ژوند واکدار دی. جاوید زویه جانو کاکا، جانو کاکا تو اوس ووایه چې کله به پر موږ د جانګل د واده
کوری چو مخوره که خیر و دیر جربه دی خبر کم ملک سه خیموش با پدیه تام یونو